شهيدانو چوک څخه تر ميرويس روغتون یا مشهور پچنای شپخانه باندې د غلار چوشتي چې د انګلیسي او کمپیوټر په بخش کې ډیره مشهوره تعلیمی مرکز دی تر اخ روغتون دی د زون فساد باندې دلته نو مشهور پچنای شپخانه باندې دی او اصلا دیوال دی 223 روغتون دی چې پر اتلنګ خبرونه کې ورته د خیر سر په دغه روغتون سلامونه درنو لیدونکو هله د چوبه یاس وخت په خیر تریږي درنو دوستانو موږ پر شهیدانو چوک باندې قرار لرو نن د خیر سره یو ډیره مهمه لار په تاسو باندې وینو او در باندې پیژنې د شهیدانو چوک څخه تر ميرويس روغتون یا مشهور پچنای شپخانه باندې دغه لار چې یک طرفه د دیخوا ورغلې ده او دغه بیا بل لار غلې ده دغه لار په تاسو باندې پیژنو درنو لیدونکو تاسو نن مصر خبرونه تعقیب کوي پر ټوله لار چې کوم مهم ځایونه یې کوم مهمې ودانۍ هغه په ټوله تاسو ته د خبرونې له طریقه در پیژنو درنو لیدونکو موږ د ميرويس روغتون یا چینه شپخانې پر خوا حرکت وکړئ د پاتاو پر غاړه دغه طرف چې تاسو وینئ دا یک طرفه ده پر دغه لاس باندې خلک د دې طرف ورځي د شهیدانو چوک څخه او پر هغه بل طرف چې د سرې جامې طرف هم ورته وایي او همدارنګه د منډیګک طرف هم ورته وایي پر هغه طرف نو بیرته ورڅخه راځي هغه لار تر زیاته پورې له هغه لار هم شته هغه هم عمومي لار ده هغه هم په تاسو باندې پیژنو خو د دغه طرف څخه موږ پر دغه لار باندې ځو مهم مهم ځایونه هم په تاسو باندې پیژنو چې پر دغه لار باندې کوم مهم ځایونه جوړ شوي دي تاسو له موږ سره اوسېږئ درنو لیدونکو په تیرو خپرونه کې مو لیدلی دي چې الجد مارکیټ په زړه پورې خپرونه مو درته اسپره مده کړې وه پر همدغه لار الجد مارکیټ هم کرال لري تاسو وینئ چې دا طرف ته یوه دانۍ ده د الجد مارکیټ دغه طرف نو د مازګر په طرف کې یې سوداوې زیات دي او زیات کسان د موبایلانو کمپشان او ځینې نورو مهمو توکو خرید او فروش زیات دي درنو لیدونکو له موږ سره اوسېږئ پر همدغه لار همدغسې مخته ځو ولیدونکو پر دغه طرف یو بل مهم ځای د واده سالون پیرو سالون دی چې هغه هم د لید پاتاو پر غاړه پر همدغه لار باندې قرار لري ورو دوستانو له موږ سره اوسئ چې پر دغه لار نو ډیر مهم مهم ځایونه شته مهم تعلیمي مرکزونه شته او د کندهار البته د زون په سطحه غټ روغتون چې ميرويس روغتون ورته وایي هغه هم پر همدغه لار باندې پروت دی ورو دوستانو له موږ سره اوسئ چې دغه لار مهم ځایونه به په تاسو باندې وپیژنو درنو لیدونکو مخکې مې یادونه وکړه چې پر دغه ځای مهم ځایونه شته یو هم دغه ځایو څخه شیرزی انسټیټیوټ دی چې د انګلیسي او کمپیوټر په بخش کې ډیره مشهوره تعلیمي مرکز دی چې د لې هم فیس هم لري او د ځینو کسانو لخوا حمایه کېږي د دې طرف کې درنو دوستان یو بل دفتر دی چې په کندهار کې یو محلي راډیو تبسم راډیو د چاغم پر دغه لار باندې شتون لري دا نو تبسم راډیو د درنو دوستانو او هغه بیا شیرزی انسټیټیوټ
درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست مخه میادونه وکړل چې پر همدغه لار باندې مهم روغتیایي مرکز چې ميرويس روغتون ورته ویل کېږي یو د مهمو مرکزونو څخه دی چې د زون په سطح دی یعنی د روزګان هلمند حتی د فراه او د ځینو لیرې لیرې ولایتو څخه مریضان لري چې ډیر پراخ روغتون دی د زون په سطح باندې دلته نو مشهوره په چینایي شپخانه باندې دی او اصلي نوم یې نو ميرويس روغتون دی دا هم پر همدغه لار باندې قرار لري درنو دوستانو موږ هم د دغه چینایي شپخانې څخه په هغه طرف کې چې د ایران کنسلګري هم ده په هغه طرف کې ګرځو خپرونه تر شهيدانو چوک پورې رسوو هلته نو بیا پای ته رسوو تاسو درنو لیدونکو تاسو له موږ سره اوسئ حتی که وچه پراتلین که خبرونه که در چینایی شپخانه یا هم در ميرويس روغتون یا پدر پور خبرونه پر در تاماده که مر بخبال حتی او که در چیده زای دولتی دی تر زیاده پر یو دولتی سند و اجازه تارتی هست در مر باقی کارون اخلاص که بیا برست دغه روغتون خبرونه تاس تاماده که در نالی دون که مر بیرتا در ميرويس روغتون مخ تر او گرچه دلو از مر نو در خبرونه هدف و ترگیر تر دغه زای پر او په دې طرف کې یعنې دغه عمومي لار په خپل په دا دوهم یک طرفه سړک باندې نور مهم ځایونه هم لري درنو دوستانو موږ یې درته تاسو پورې پېژنو دغسې مو علاقه نو د ایران کنسلګري او ډنډ چوک دلته نږدې دي خپلو دوستانو نو لیدونکو پر دغه سړک یو مهم نړیوال مرکز چې هغه سرسلي پورته وایي ICRC قرار لري د هغه ICRC دفتر دی چې دا د پخوا څخه د دوی دفتر او هغه عمومي مرکز په کندهار کې دلته قرار لري دې څخه نو مخکې یو بل ډیر مهم ځای چې دی چې په کندهار کې ډیر شهرت لري او موږ هم خپله پوره هڅه کوو تر څو په راتلونکي خپرونې کې د هغه ځای یو په زړه پورې خپرونه آماده کړو مومن نړیوال روغتون دی چې یو ډیر پراخه روغتون دی 220 روغتون دی چې دغه روغتون ویډیو کوچنی کلیپ به اوس وویني او په راتلونکي خپرونې کې بیا په زړه پورې بشپړ خپرونه وي درنو لیدونکو کومه ودانۍ چې تاسو په ویډیو کې وینئ دا په کندهار کې مومن نړیوال روغتون دی نږدې څخه هم ورځو او اوس بیا فقط کوچنی کلیپ وویني چې تاسو له موږ سره واوسیږئ درنو لیدونکو مهمن نړیوال 220 روغتون دی چې په راتلونکي خپرونه کې ورته د خیر سره په دغه روغتون خپرونه هم لرو تاسو ته مده کو دا نو ډیره پراخه او غټه ودانۍ ده چې دلته په د روغتون لپاره جوړه شوې ده چې ډیر پر معیاري سیسټم باندې جوړه ده خو رو دوستانو له موږ سره واوسیږئ دلته نو مخکې یو بل په زړه پورې ځای چې په سره جامه سره ډیر مشهوره دی چې ډیره پخوانۍ جامه ده زیاتو کلو جامه ده دغه جامع ویډیو هم په تاسو باندې وینم په همدغه لار همدغه سیمه مخته ځو درنو لیدونکو تاسو له موږ سره اوسئ خوږه دستانه مخ میادونه وکړله دغه یو ډېر پخوانۍ جامه ده چې په سره جامه سره مشهوره وه دا ډېر ویجاړه سوی وه په دا نږدې وخت کې نو په کندهار کې د مشهوره او ملي تاجر صدیق محمد په مالی لګښت باندې ودانه سوې ده او بیرته رغول سوې ده خوږو دوستانو له موږ سره اوسېږئ پر همدغه لار همداسې مخته ځو مخکې نو نور هم مهم مهم ځایونه لرو تاسو له موږ سره اوسېږئ درنو لیدونکو دا پر همدغه لار باندې یو پخوانۍ لیسه چې د لوی احمدشاه بابا علي لیسې په نامه سره شهرت لري په دغه نامه سره نومول شوې ده په 1311 کال کې تاسیس شوې ده زیات کلونه یې کېږي درنو لیدونکو دا هم پر همدغه لار باندې دغه لیسه قرار لري تاسو له موږ سره اوسېږئ موږ هم پر همدغه لار همداسې مخته ځو دا نو هغه مهم مهم ځایونه دي چې موږ یې په راتلونکو خپرونو کې پلان لرو د خپرونې
درنول دونکو دا مخکې میادونه وکړه چې مهم د واده سالون تاج محل سالون دی موږ هم پراتنک پرونه کې ان شاء الله فلان لرو چې دغه سالون پروند تاسو آماده کو ته نږدې شاټ هم وینو تاسو لمر سره دوستانو بیا هم ښه راغلاست دا همدغه څنګ ته یو بل د واده سالون کندهار قصر پاریس سالون په نامه سره یادیږي چې دا هم پراخه د واده سالون دی دلته هم ودونه کېږي خلک خپلې شادۍ دلته لمانځي مخکې نو تاسو کوم چوک چې وینئ په ویډیو کې دا نو انار چوک په نامه سره شهرت لري په مخکنۍ خپرونه کې مو د انار رستورانت خپرونه لیدلې ده دا نو دا انار رستورانت مخته جوړ شوی دی او د دې په شخصي لګښت باندې آماده شوی دی پر دغه ځای باندې خو دوستانو دلته نو رستورانتونه خوړنځایونه په دغه سیمه کې زیات دي د شارنو علاقه ده او د شارنو په علاقه کې نو دلته خوړنځایونه او رستورانتونه ډېر دي دغه چوک نو د انار په نامه سره شهرت لري او دلته د انار رستورانت مخته ودان شوی دی د انار رستورانت په شخصي لګښت باندې دونکو کوم غنا غنا ورشته ستبینی تاسو ال جدید مارکیټ البته و هم برخه ده و هم لاره درنولې دونکو مخکې یادونه وکړه پر همدغه عمومي لار باندې یو بل مهم روغتون الفرهاد روغتون دی چې تاسو په ویډیو کې وینئ چې دا هم پر همدغه لار باندې قرار لري دا نو د الجید مارکیټ څخه وروسته د خاط کوڅې په خوله کې الفرهاد روغتون دی او په دې طرف کې نو بیا د بورګۍ او ځینې نورو خوړو مهم مهمې رډۍ ولاړ دي او ځوانان د خپل کاروبار په مخه راوتلي دي خوږو دوستانو له موږ سره اوسي د شهیدانو چوک پر ځونو بیا نو خپرونه پای ته رسېږي دوستانو د دغه ځایونو مسافرخانې شروع کېږي چې دغه نور جهان هوټل دی او په دغه طرف کې اعتماد هوټل دی نور نو مخته ميرويس هوټل دی ميرويس اول او ميرويس دوهم هوټل دا نو تر شهيدانو چوک پورې هغه مهم مسافرخانې دي چې ځینې دوستانو یې د خپرونې غوښتنه هم کړې وه په راتلونکو خپرونو کې به هم د دغه مسافرخانو خپرونه درته آماده کړو درنو لیدونکو موږ نو پر دغه بل طرف باندې بېرته شهيدانو چوک ته راورسېدلو تر بیا پرې ما هم ساجت اجازه راکړئ پر لوی متعال څښتلام سپارم خوشحاله و واپس بس